ډیر انتهایی معذرت غواړم، ډیر انتهایی معذرت غواړم، د بیا د بیت می منسوب نه کوي، خو مجبور یم چې کم سړی د بل خور ته غلط نظر کړی دی، د لور او د خور لاول نمبر شکار شوی دی. کده د بل خور او لور ته لاس ورارتلی دی خبر نه دی، لیکن د خور او لور چې کم دی دې ته هم بل چا لاس ورارتلی دی. دا واقعات راغلی دي، لکه یو ځای کې نوم یې نارم، یو ځای کې دغه شان ته واقع راغلې وه، دغه شان واقع راغلی. انتهایی معذرت غواړم ګورې، انتهایی معذرت غواړم. د سکول د چپړاسي سره دوارکارو خبره کړې وه چې زموږ دپاره یو مسلمانه خور دلته ایساره کړه، هغه ایساره کړله ودلته. یو کس ورغې خپل حاجت پوره کړ، دویم چې کله ورغې څنګه چې ورانوت کمرې ته، هغې خپله خور وه. خور ته څه وایي؟ بېغیرته ته هم راځه که نه وایي؟ بېغیرته ته هم راځه. زما وروڼو یاد کړئ، امام شافعي چې کوم خبره کړې وه، خبره د اشتیا نه ګورې، قرآن پای دلالت کوي. امام شافعي دا ویلي وو، کله چې ته پردی خور ته لاس ورارتی، کله ته پردی خور او لور ته په غلط نظر کې، دا پتا قرض دی، دا به ستا نه یو ځل اخیستلی کېږي. ستا به یوه سترګ ژاړي او بله به خاندي، دا بدن لال اخلي. او دلیل په هغې باندې موجود دی، د قرآن کریم آیات، مریم رضی اللہ عنہا د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام مور بی بی، دا هغې چې کله ماشوم پیدا شي عیسی علیہ الصلوۃ والسلام، دا خو د هغې خپل کرامت و، بے پلاره پیدا شوی وه. کله چې هغه مور په خپل غیږ کې راواس او قوم ته راوړ، فاتت به قومها تحمله، مریم خپل زی عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په غیږ کې اغستلی، قوم ته راوړ. قوم چې کله ولیدل چې د یو خاوند نشته دی، خامخا زړه ته غلط فکر راځي چې دې به نعوذ باللہ چرته بدکاری کړي. قوم څه وایي؟ یا اخت هارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا. اے خور د هارون، ستا مور خو بدکاره ښځه نه وه، ستا پلار خو زناکار نه و، تا څنګه غلط کار کړی دی؟ دې آیات باندې غور وکئ، فکر وکئ. اور مالکی وایي، دې آیات ته معلومیږي چې د مخکې نه دا خبره مشهوره ده چې کم مور او پلار غلط وي، کم مور او پلار زناکار وي، د هغې بچي به هم زناکار وي. ځکه یې ورته ویل، مریم ستا پلار خو ډېر ښه سړی و، ستا مور خو هم ډېره ښه ښځه وه، ستا پلار او مور خو زناکار نه و، تا څنګه غلط کار کړی؟ هر چې هغې خو خبره غلطه وه، مریم خو پاکه وه، خو هغې کې دا خبره مشهوره وه چې مور او پلار کله غلط وي نو بچی هم غلط وي. نو امام شافعي ځکه وایي چې دا په تا قرض دی، دا قرض به ستا نه یو پیر اخلي. زما وروڼو، سوال درته کوم، په خپل بچو رحم وکوي، په خپلو خویندو باندې رحم وکوي. بل خور او مور مه بې عزته کوئ، بله خور او مور ته غلط نظر مه کوئ. ستا خور او مور هغې ته بیا خلک غلط نظر کوي، مجال نشته دی. الله ډېر غیرتي ذات دی، ګورئ، الله ډېر غیرتي ذات دی. زه بار بار وایم، په خپل مؤمن بنده باندې ډېر غیرت کوي، خو چې کله بنده بې غیرته شي که نه، نو الله په بې غیرتو باندې غیرت نه کوي. ته غیرت ځان کې پیدا کا، د چا مجال نشته دی، چا کې جرت نشته دی چې ستا خور ته پورته وګوري، چا مجال نشته چې ستا خور ته لاس ورارتئ. سوال نه پیدا کیږي.